دا خواغه چلو غيو خان او نوکرو نا نوکر ډیر تنگو د خان چې ډیر تنگو نه دی نوکری خیالو کو چې نوکری خو پرېدم دی خان سره خو چې خپل عمل خو ور سره وکړه خان په کمره کې دننه ناست او دی غریب یو غټ کوتک پیدا کړ او ورننه وته دروازې بند او په دې خان راکې چراکی کوینو درزه همیشه دا وحل ټکول غریبان خکولی شي دا د په شکال چنده خان لاسم نشي اچولی نو چې خیر ووال چې خلاص شو هغه منډه کتاڼې ته راپورټې وکړو چې زه خپل نوکر وواله پولیس راغی نوکر یې ونیو کیس ته رجسټر شو عدالت ته پیش کړ عدالت ته نوکر ته وی چې تا ولې دا خان والے هغه ویل که اجازه دي نو عدالت عالیه کې زه څه عرض کوم ویلو کالو ویل د دنیا په تاریخ کې وښایي چې نوکر پاسېدلی یو خان یې والي دا چېرته شوي ویل نه نو ویل زه دومره بېادبه یم چې ما د ده نمک خوړلی دی او ما دی وهلو ظالم دی ویم والم زه او رپوټ یم په ما عدالت دماغو کې قدرت راوسته چې دا خو رښتیا خان ته وایي چې زرو غواړه د دې نوکر نه معافي کړي مردارو هغه ورته ویل چې زه یې والم ویلو غواړه معافي کړي اوس دې جهنم ته لېږم نو خان ورنږدې شه نوکر ته وایي چې بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا معافی در نوارم وہ کوٹا کے خبر ہوتا ہوں ماتا پتہ دا ظالم او دم عالم سر او معافیم در نزوار دیکھو او گورے دا وہ اندر کی بات ہے یہ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے خزے نن راته یو جنای ټلیفونو کو پټ دکان کے ناس مولانا بیجیگر صاحب ہیں میں جی بول رہا ہوں بھائی آپ ہیں مالا وہ آپ عورتوں کے پیچھے لگے رہتے میں ایسی لڑکی نہیں ہوں کہ میرے پیچھے بھی آپ بات کریں مالا کون لڑکی ہے میں بدماش ہوں اور میں جنات میں سے تعلق رکھتی ہوں مال میں دیو میں سے تعلق رکھتا ہوں تم ذرا سامنے آ جاؤ نا تم ذرا سامنے آ جاؤ تم جنات پری ہو اور میں دیو پتہ لگ جائے گا تیرا دادا خزوار خزولم چې په کور کې ټلیفونونه لګولي دا تماشې پکې شروع دي خزوله چې په کور کې ټلیفون جینا کوله لګولي دا په کور کې ډېرو خلکو ټي وي ایښی دی وایي زه پې تلاوت اورم او زه پې ښه څیزونه ګورم او دا دونډوڼی دی پکې څه ګوري ته چې بارودي دا دونډوڼی دی څه ګوري وی سی آر راځي په وی سی آر خشتا خدای هلاک کړي هلاک په وی سی آر کې او خسیزونه په ټي وي کې او خسیزونه نو د ډم قوم مبلغینم دمال ٹھیک شو په خواب تقریر نیکانو بزرگانو پاکو خلقو تب خلقو وگی خو اوس د جمعې په شپه په خلقو تبارک الذی ته وگی خو سورت یاسین ته به وگی خو په جمعتونو کې به تقریر کې دا غیر ته بناستو اوس د وی سی آر پروګرام د جمعې په شپه هغه ته ناستو نو د ډم قوم مبلغینم دما سهار چې تاسو را پاسئ یهرا بیګا جوړی ده ملنګي په کې لاګ اوس خدای خبر چې ملنګي څوک
ملنګې دی او چې کلنګې دی او ملنګې دی ښه په دې کې بل څه پکې پهلواني ده که څه شی دی پکې بل څه شی دی پکې چې اخبار کین دی که داسې ته خو یې ګورې که نه اخبار کین دی ملوک دی که څه شی دی ټوله ورځ دا قوم لګیای د ټي وي د ډمانو صفتونه کوي که نه په ایمان یې وایي ونو د بجلیګر ملا بیړه تباشه چې دې قوم ته لګیا دی د بجلیګر ملا وما بیړه چې د قبر نه راپاسي والله که دا وخت چې اوبو وړی دی والله که یې راټینګي شیطان یو ځلې ځان د هلکانو ته خر کړی چې ځان یې پې خر کړی نو د هلکان پې سورېده چې سورېده پې ځای نو د نورو هلکانو ووایي چې هلکه داسې چلو کوي چې دا د خشنو په ځای کې یو باڼه سور ومنډئ چې څه هلکان په هغې سواره شو چې دا چلې ورسره وکړو شیطان بیا ځان شیطان کوي دا زما نه هم زیات او شیطان په چوټۍ دی غریب چرته پروت دی پارام پروت دی دومره اولاد یې مونږ پیدا کړي یو د ملا په شکل کې پیدا کړي یو د پیر په شکل کې پیدا کړي یو د میا په شکل کې پیدا کړي یو د شیخ په شکل کې پیدا کړي یو د حکومت په شکل کې پیدا کړي یو دومره اولاد یې پیدا کړي یو چې هغې غریب ته ضرورت هم نشته شیطان ویلی موسیٰ علیہ السلام تا چی صاحب قرآن خلق کئی او نام زما بدنامی چی دا شیطانت شیطان کرے موسیٰ علیہ السلام ورطوی چی تی ورز راشا ټول ورځ به ما سره تیرې بار به نوځي ګورو چې څوک جګړه کوي که نه ویل شیطان د سهار نه راغی مازدیګر شو څه د فساد اطلاع رانل لکه دوی خبرونو کې وایي چې آج کراچی میں خیریت تھی اور کوئی ناخوشگوار واقعے کی خبر نہیں آئی التا پنزل لسمڑی نو مازیگر چشو شیطان خیالو کو جی بیڑا کر کے دا خود سرانل او دا خورشتیا سکر کے ویرازی کنے جی دا سی بار چکرو بار روت دا سی دا لاوری سے پا مٹیئی تیر چی تیر شنو موسیٰ علیہ السلام مخی و شیطان ورپسی مالا بنجو دا کلی کی چرتا سو ورانے ہوں آغد علوا کو تا گندہ کو دا سی پتیوارے جرائح کا دیت مخ کی تیر شو پاگے علوا مچان کینا مچانو لچرمخکای رال چرمخکای چرالا دلتا یو گاک راغلے ہو آغا سرا سیبا یو سپے ہو او د دکاندار پیشو ساتلے آگے پا چرمخکای ورکو آگا گاک سپی پا پیشو ورکو چی پیشو زخمی کرا دکاندار ورتے بیڑا دے پالو آغستو غرکشا زمان پیشو امڑا کرا دا دکانداران د پټاکې الکان ته الیو ټاک ټو ټوډس په وته خوبونه کې چټا کروانه به می الله دې خلکو ته د خوشاله مخ آیا دین خو موږ شپې خوب نشو کول دا هر وخت په غم کې خلک هر وخت له پروت به پکټ کې او ای ګولای براشي او کدا تندی به ولګي او د سټ نه بدیوږي چې کور غره خبرېږي ته بیا مړ او ای ګولو ډېر خلک زه د سم کولې چې داس په یو مالت کې وشي او ګولای به ستا کور تراشي او ته به ولګي نن څوم ورځ د چې د زلزلو ګړچونه شروع
که الله په یورپ کې 15 دماکې کولې شي او 2000 کورونه په غم اخته کولې شي، هغه خدای 10 دماکې په تاکم کولې شي. ته پس هغه اوس بیا در باندې افت را روان. غوښه به چرته غټه خوړه 100 روپۍ کیلو غوښه، خدای دې په 100 روپۍ کیلو وای امین. نه ټول وای خدای دې خو بس غوښه مخه را جوړه. خدای دې غوښه په 100 روپۍ کیلو چې ټیکا څوک نشي. دوړو بوره په 200 روپۍ توړاوه او 270 روپۍ توړه، 280 روپۍ توړه دوړو. اوس بیا ماغه چلی چې پلانونو کې به ولاړې 280 روپۍ به ورکې او توړې ته به انتظار بیا در باندې دوړو په را روان. د مشهور دال به په خوا خلکو د غریبۍ د وجه خوړه پیتی به کوله. زما یاد شي د پلار سره تلم په دریانې سیر غوښه وه، هغه سره به دومره واز د ورکوله چې وړي مړي خو چا پېژندم نه. دلته پاکوان دی، بناسپتی دی، پتن پتی دی، ګتن پتی دی. دا بار دکان وګوره چې هغه ټیمان دي چې دا خلک مونږ په خپل لارې اوس دا خپته درته لګېدلې ده چې یو ټینکر والا ما ته ویل دا غسورلس ټینکرې دي چې کوم د کراچۍ نه غوړي راوړي. دا هغه ټینکرې دي چې پټرول او ډیزل پکې راځي، او په دې ټینکر کې دا بناسپتی غوړي راوړي. دا نن چې د خدای په قهر هفته کلم کونه خوږیږي، کلم سر خوږیږي، کلم سپېږمۍ خوږیږي. دا ستاسو خوراک پټرول او ډیزل دي، هغه ټینکرو کې راوړي. د دې سروې چا کړی دا سفر خبر نه که په څوکۍ باندې لارې راشي دا راشي بس پولیس ولاړي څه شاله پکې اسم نشته دي اسم نه. ها ها ځه بدا پتلون کې جیب کې لاس ومنډي بس. ته پوه شو دې دغه لا تکړه دي چې چا ګنډونی سي، کسٹم والان دې پسې ګرځي، پولیس والان دې پسې ګرځي. د چا ګنډ وګوره قانوني لاس کې واغسته، د چا ګنډ په سایکل تړلې ده. خدای دې پور لوټي کا پروردگار دې په چارو کې مکه په 100 روپۍ کرای راوړه. دا تور چې تاسو کې نه کوم ملک چې د ظلم دا حالي چې غریب سره به د تور چارو توړم په سایکل چاته دکاندار ته نشي ولی په دې کسټم نه دی ورکړ. ا د کسټم پیسې بیا چرته استعماليږي؟ ا د شاهانو په بنگلو، د شاهانو په سرکونو باندې، د شاهانو په لینکوزرو باندې، د شاهانو په پیجارو باندې. هغه د کسټم پیسې چې مانه والی هغه بیا د شاهانو په بنگلو استعمال. اوس بیا ګرمي رااله دې پکې ته هم څه نشي کېنه. پکې چلے 2000 روپے بل 2500 روپے بل تر پسې راشي. بیا چې زمونږ د جمعات بل کم راشي نو ټول جمعات دې ته مسجد هلاک بیا وایي. ښا دا مسجد هلاک دی، د دې مور او پلار نشته، د دې هیڅوک نشته. بیا ورپسې چندې کوا، خیرونه غواړه او دغه کوا. خان ته چې وایي چې دا بجلی د جمعات بل راغلی کټې کوي، کټې کوي، دا بجلی کټ کوي د جمعات. خان دی دا بجلی به نه کټ کېږي، انشاءالله ستا سر به کټ کېږي. عزیزانو د خدای د عظیم قهر په لپیټ کې یې، د عظیم قهر. نن ورشه د بالا مړی چوک نه د دبګرۍ چوک پورې دا سړک د دې لکونه روپۍ فنډونه اغستې شوي.
لکونه روپۍ فند د جمعات نه چې بار وځي دا کوڅه وګوره خدای ته پته ده چې زه څومره په تکلیف د موټر نه راځم او څومره په تکلیف بیا ځم ډېر مې زړه ته وویلې چې یاره مه کوه بس د جمعې لمونځ نشم کولی خو ضمیر مې نه غواړي نو عزیزانو تقوا نشتا نن پاکستان د غوښې ډېری دی او موږ سپی او کم سپی چې د غوښې په تیکه کې خوله ور ومنډي هلته بیا څوک ایستی نشته موږ سپی تاسو وایئ ته خو مولای ته به ښه سړی ما د لا خدای په دې خو باسي زما زه ښه یم یو کیسه مې درته کړې وه چې جمعې شپه وه مولیا له چا وظیفې دغه راوړې وې دا بلا ورته وایي فاتحې دې د جمعې په شپه لاس اوچت کړي دا ښځې دا زړې نه دي لاس اوچت کړي امړو پسې ارواګانې راغلي دي پاس په بنیره ناست دي د هغه اروا بیړه تباه ده خدای خبر چې کوم جهنم کې به پرته وي ته په بنیره ناسته ده لاس اوچت کړي که ارواګانې راغلي چې دا فاتحې والي ولاړ زړې جمعه فاتحې راشي په جومات کې صاحبه ارواګانې او ډبلې روټۍ په دې کې یو مومن راغی ایمان ته وایي چې ملا صاحب وګیا ما نو دی ورته وایي چې ملا چترالی و بیا هغه ورته وایي وګیا ما مال خو لږه ورکه که نه یار وګیا به ویني چې دا ارامېږي مخته کېږي بس کونټۍ ته لاس به ورپسې منډه مخکې منډې منډې تاسو خو راشئ لکه جمعې په شپه ما نه روټۍ وغواړئ په دې جومات دا قاري صاحب هم په ټکي وژني که نه توبې او باسه دا مونږ چې لږ ښه یو وسم نشته قسم په خدای وسم نشته چې وسم پیدا شي الله دې امان نازلانو چې وسې وي او ګناه ونه کړي چې وسې وي او ګناه ونه کړي اخري ټکی واورئ نن داسې د اوس ملک شو کومه جمع کې چې در سره هغه سړی ولاړي چې ښځه په شفي مارکیټ او په کوچي بازار کې شاپینګونه کوي پردو سړو سره وایي په ایمان دې بازار کې ایک یې پاره ایک پاره دې ما دیګر ټیم کې تاسو ګورئ ایو دکاندار ورته چرته ویلي چې جا پوسی اگے لنگ وہی خوشی تیری ماں ہوتی میں تاجا 14 سال دیا میں ان خوشی ہو گئی تب اس کا ہی کرنے ٹولا عورت دا خدای دا عظیم دا پاکستان حکومتا کدی پزړه کې دا نه چې د پاکستان خزه په کورونو کې بندوم الله دې د ضیاء الحق باندې په اسمان کې ټوکړي کا د پاکستان خزه دومره لري لاړې آسان چل یو خزه کده معتبر نه د غریب خیر ده د کابلای په دې گیټ کې سرلان دی او په پاس وړاندوما او اعلان کوم چې کومه خزه بار وروته دا به حال کرانه خزه وروته ګیره مې کړه خو په دې کې په دبلتین اورېدلې ما نه دبلتین دې زمون بالا معنی کې دومره سپینه ګیره او ورسره جلوس روان نظام ارګوتن چې دلته وستو خدای دې ډېر په دا ګیره تبا کې دینه خو دې سپیلا کوي خېلې کې زمون کې د سپیلا کوي څوک چې بربند خزه ځان سره ګرځي دا خنزیر د ګیرې نه د سپیلا کوي خان دا ستاسو ملک اسلام دی او دا ستاسو ملک دین بیا سوارلا سوا کاله وشو چې د اسمان نه په 30 کاله کې
کم قانون راغلی دی هغه قانون په جماعتونو کې دوړې ووالو